سلامونه احترامات خوږو مرګلو زړه ته راتېرو دا مهال سټو کنډو پکتیا سیمه د تراوښ راواوښتو جمعې ورځ به چکر مو ووایه ورسره ملګري وو عمران خپلواک او حمدالله امین دوی هم سلامونه درته کوي واقعا ډېر خوندور سفر و ډېر خوندورې شیبې مو لرلې راځو په پیل کې عمران نه اورو چې خپلواک صاحب څه وایي خپلواک صاحب ملګرو ته څه پیغام لري ټولو دوستانو او ملګرو ته سلامونه نیکې هیلې وړاندې کوم خوښ یم چې داسې ګلونو سره یم ملګرو سره یم واقعا چې د خوست سفر ډېر خوشحالوونکی سفر و ډېرې ښې شېبې مو لرلې خوږې شېبې وې او کاملا مې د چکر نه خوند واخیسته او خوښ په دې وم چې تاسو راسره خپلواک صاحب څه زمزمه لرئ څه غزل لرئ بیت لرئ ملګرو سره شریکولی شئ ارشاد په ځمکه ورېده ته مې په زړه واه څومره ښه واورې موسم او دا غزل په ځمکه ورېده ته مې په زړه ورېده غنمرنګه ړنګه بنګه واه څومره ښه ارشاد مننه خپلواک صاحب مننه کوو راځو امین صاحب ته امین صاحب تاسې به څه واوروئ ملګرو ته چې ورځ په جومات کې تېروم واه څومره ښه چې ورځ په جومات کې تېروم شپه میکده کې کوم زما ساقي او ملا دواړه که پاخه یاران دي سلامونه ټولو دوستانو ته هیله ده چې تاسې به هم ښه وایئ خوشحاله به وایئ موږ هم راغلي یو خوست ته تللي یو په چکر باندې د انتجانو سره خوږو یارانو سره واقعا ساعت مو تېر شو نه ښه چکر و نور خو داسې څه ویل نه لرم په آخر کې به بیا یو بیت ارشاد امین صاحب چې دا ځل به ته سلام کوې زه به مخ اړومه واه څومره ښه به ته سلام کوې زه به مخ اړومه ژوند دی باور لرم مخ کېږو سره واه ډېر ښه ارشاد ټکالو مینه ناک ملګری افغان صاحب ته راځو افغان صاحب سلامونه واه څومره ښه واه بیا ووایه د غنم دانې ادم سره څه وکړه واه ډېر ښه ډېره ښه ډېر ښه اختر ولي ورور سلامونه مدیر صاحب خوشحاله اوسئ واقعا یو خوندور عزتبخش چکر و چې موږ دا د جمعې مبارکه ورځ په چکر کې تېره کړله واقعا ډېر خوشحاله یم چې دا رقم ملګرو یارانو سره یم وایي زما کفن به تر لحده خوشبو ولې نه کړي زما کفن به تر لحده خوشبو ولې نه کړي یارانو سره ژوند کوو بیا هم خدای دې وکړي چې ټول ځوانان د پکتیا ځوانان دغسې په یووالي اتحاد کې د خپل وخت تېر کړي خپلو ملګرو سره مینه وکړي د مینې په پرتله باندې وطن کې سوله امن راتلی شي او یو پیغام ورونه د الله هیله ده چې خپل وطن ته وفاداره خپلو لرونکو او دې څخه مشورونه کوم باندې تاسو نه خوشحاله اوسئ ښه چکر و او تاسو کولی شئ چې سټو کنډو ته راشئ دا مهال یوه دې موږ ټپړ ووایم وایي د سټو کنډه وه جګه ساره سټو کنډه وه جګه ساره